نو ځوان راغی او ځوان راغی مرته لې چې د واده په مراسمو کې دی چی شو خوښ سواله وای ولاده ټول شانو څخه دی خلاص کو یعنی موږ پرشه مور کو توسان او د خیاطی ماشین او د عین مسد کی کو د کور په کومه د کور ټول شان هغه چې موږ دی هغه چې ضرورت وي دی هغه ټول شان ورکو نو ځوان راته ویل چې دا ټول شان هر ځای چلا خوان کوي کلیم یو سل جلا خوان دی کوي ول سلمانی ته چوارغلن دی به جلا خوان کوي استابیرو جلا خوان کوي ول ول یو شي جلا خوان کوي مورتل چی شي ول وخت شي دا اینه مسب پنځه منزله کیک تک شي موږ ار زوم ته یو یو پنځه منزله کیک چې د نوم بم پر نیوشته دی پر هغه کیک باندې ول چې دا چاړې می پلاس کې ونی ول ول چې دا چړم پلاس کې ونی ول ول چې دا پر کیک مکشې شو ول ول دا ناوی پر دا لاس لاس کې ول پر دا لاس باندې لاس ول د لاندې د خوا د سی راپورت سم لکه سړی چې بادو کې ول دا سپاواس ول مو کیک چاړه ول تر پای پر تللې د ول زپ ځان اخیری ول چنګاری کړل مچ چاړه پای ته تللې د بیر تی راپورت کې چې دا اوس وشه نو ما ورته چې بل څه خواندار کې والبل چې وخت دې ماته په خوله کې کراکي ول ما خو خوړی مګ ما چې وخت دې د په خوله کې کی کورکوي ول دې چې دا کی کو خوړی ول دا ګوتې قرار په غاښ کې اخ ول دې بیا جلا خوړی یاره ما ته بیا د کیسې جلا خوند راکې شامو ګل د وکیل صاحب چې کله ما په سټیج دې دلې یو سټیج باندې مونږ دې